دلته یو ملنګو ربړي بابا به ورته اب بالکل بربند ګرځي، بالکل بربند مجذوب. یو ورځ د جمعات نه زوته ما نه مخ کې روان دي، چې روان دي نو یو ډله خزه ولا په مخ راځي او خزه یې زړې ټولي، نو خزه ورته وای ځواني کوټه شي، وای ځواني کوټه شي، ګوري مرته وای ځواني کوټه شي. دا ستاسو ملک دی او دا ستاسو وطن. نو عزیزانو دا وره چې تمه مکوئ، نه جنتونه شته، نه نعمتونه شته، او نه صاحبه نیرونه شته، او نه بنگلې. خو ظالم سیخونه لګیا دي په دوزخ کې والي کېږي، او که خیري مونږ به پې ور روان هېڅ نشته. قرآن چې کومې نقشې بیانې کړي دي، خلک نن نه 50-50 کاله مخکې ختم شو. په 50 کاله د پاکستان کې ته دا تصورم کې چې مونږ به جنت، مونږ به بخلی کېږو، چې د چا دا کرتوتونه او د چا دا حالات. ما درته ووایي چې واورئ او په کلو غوږونه یې واورئ. د چا لونه او د چا ښځې چې بربنډې ګرځي، چې په دې ځمکه داسې تندي ومږي چې دا ځمکه سورۍ کې د جنت بوی پې حرام دی، بوی. نو عزیزانو دې ته ډېر سوچ وکئ. مونږ تباه یو، مونږ غرق یو. نن تاسو پیپر جاړئ او سره باټینګن جاړئ او اوړه جاړئ او پلانې جاړئ او بړنې جاړئ. اخیری جړه چې څه شي له پکار دغه آخرت ته هغې لی سو، او د هر شي نه آخرت نږدې دی، د هر شي هېڅ پته نه لګي چې نن دا زه په منبر ناست یم او سبا دا خاورو کې. بله ورځ دلته زمونږ یو دوست دکان ته راغی، ویل بس تر دېدمه سلام ته رالم، ډېر ښه سړی و، زامن ورسره و، زامن یې 5مه درجه کې داخل کړي دي، سبق وایي. ای راته خوده چې دې ته دعا وکړه. پرون چې ته خبر شوم بیا یې ښخ کړی م دی، هغه ټیک پې وشو، بس ختم شو. نو د هر شي نه نږدې چې دی هغه آخرت دی، او آخرت زمونږ تباه دی. ایو بزرګ وایي د خدای په لوی کرم به کېږي، په عقل ګرانه ده زما د اشنا مین. که د خدای مهرباني وشوه خو ټیک ده، او که په عقل وي نو تصور هم مه کوه. تصور بس اخیری خبره واورئ. ځان پورې وی چې یو سړي ما ته وی چې مولانا صاحب ته د کشمیر غزا ته تللی، اوس نواز شریف بیا کشمیر را په سر کړی دی. کشمیر پہ سودابازی نہیں ہوگی، ٹیپرے ٹیپرے کی گی. کشمیر پہ سودابازی نہیں ہوگی، کشمیر پہ سودابازی نہیں ہوگی، سودابازی نہیں ہوگی. تا 50 کال کی کشمیر وانا غستم. تاسو د پاکستان حکمرانانو خو نیم پاکستان غرق کو، ډاکا بنگال در نه کټ. اوس کشمیر پسې به دا ملکم در نه ځي. ته د هندو جواب کولی شي، ته د سیک جواب کولی شي. تاسو به نه وی چې انما المشرکون نجس، او دا مشرکان ټول پلیت دي او دا نجس دي او دا وباسي او پاکستان جوړ کړي. هغه مشرکان اوس بیا ټول راوستي دي، صاحب دکانداري شروع کړي. په بالا ماڼۍ کې دلته دکانونه شته سیکانو که نه؟ دبګرې انما المشرکون نجس، مشرکون نجس. نجس بیا راوستل توسیږي دکانونه په تجارت قبضه وکړي. پلیت انما المشرکون پاک ون. اوس چې د دې راج دی هر څه پاکه. یو ملا او د زوی دغه نامه وه ده نور جمال. نو هلکانو سره په ښکار تلی و، نو هغه ګیدړې وویشتو. چې ګیدړې وویشتو نو هلکانو ورته ویل دا خو مردار دی. ویلې کون آنکھنے کے مردار ہے پاکے منې پونډی ما ویشتی دی. راځئ چې پلار نه یې تپوس وکړو. پلار یې مولا و، جومات ته راغلی، میاں جي ګیدړ حلال ہے؟ هغه ویل نه نه مردار یې. ویل نور جمال آنکھنے کے حلال ہے؟ ستا زوی وایي چې حلال دی. ټھہرو پھر میں کتاب دیکھا. ورګئ چې کتاب وګورو. چې کتاب یې راغستی دی. ویل میاں سنو کتاب یې لکھے کہ جتے میاں نور جمال گدڑ سے جڑ سب حلال. نور جمال چې چرته یې هلته ګیدړان میدړان هر څه روا دي. چرته چې د دوی حکومت وي، که پکې نجس هم وي او که پکې پلیت هم وي او که پکې هر څه وي، ټول روا دي. د دې دروغ ویلي که نه ویلي؟ نو زما عزیزانو الله دې پرده ساتي. نو ما ته وایي چې ته د کشمیر غزا ته نه تللی، ته څنګه مولا یې؟ ما د بې غیرته قوم امام چرته غیرتي کېدی شي؟ ویلې نه مال خو څنګه ته بې غیرته نه یې تللی، داسې ځم یم که نه. زما نیکه به په تا کې ځان پاک وساتي. ټول ملک پلیت ډنډ دي، چا پلار به پکې ځان پاک وساتي. نن ستا ټول ملک پلیت ډنډ. که پېښور کې ګرځې، که په پنډۍ کې ګرځې، که په لاهور کې ګرځې، که په سند کې ګرځې، که په کراچۍ کې ګرځې، هر ځای له چې ورځې پلیت ډنډ دی. الله دې پرده ساتي او خدای پاک دې
غیبی انقلاب په دې ملک راولي. دا کم لیډران چې د انقلاب چغوي دا ګوره دروغ وي، دا دروغ وي. پاکستان کې داسې لیډر نشته چې هغه د زړه نه وایي چې زه په دې ملک اسلامي انقلاب راولم، دا ټول دروغ وي. غیبی انقلاب د خدای پاک په دې ملک راولي او داسې دی راولي لکه په کابل کې چې نن راوستی دی. سلام د ابو جهل نه لوی دشمن بل څوک و؟ د ابو لهب نه بل دشمن بل څوک و چې خدای ورته خیرې کړي دي چې تبت یدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامراته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. خدای ورته خیرې کړي دي. د ابو لهب نه لوی دشمن د پیغمبر څوک نو، د عبد الله ابن ابي ابن سلول نه لوی دشمن بل څوک نو، لیکن د پیغمبر نیت څو، دا غوی نیت ورته څو او د دنیت ورته څو. نو کتب د امتی له تبم دشمن ته داسې نیت ساتي کنه، تبم داسې نیت ساتي. تاسو وایئ چې یو سړی زما دشمن دی، دا خبره مې تاسو ته کړې وه چې زما پلار یو سړي 15 ډزه ویشت، زما پلار ورشي درېوالو نه تپوس وکړئ 15 ډزه، او د هغه سړي نوسه ما ته راغی چې زه ملا کېږم. مال بسم الله د مالګو منډۍ مدرسه کې م کېنولې، قرآن م یاد کو، تجوید م کو، اوس کتابونه وایي 3-4 کاله پس به ملا م شي. اوبه کې څوک داسې او چې راشي او جیب خرچه ورسره نه 100-200 روپۍ هم ورکړي. زما د پلار د قاتل نوسه تاسو خو پرک کې راګین پیولئ که نه، ولئ که نه؟ هلکه دا سړی دې ولې وویشتو؟ وایي د ده د تره زوی زما نیکه ویشتی. داسې به څوک وکړي؟ نه، د عام معافی اعلان وکړئ څومره بد در سره چا کړي دي معاف. ابو طالب ته رسول الله صلی الله علیه وسلم د ځنکدن په وخت کې په دې غوږ کې وایي چې پټ غوندې ما ته ووایه چې لا اله الا الله، نو زه به په قیامت کې درته بیا جنګېږم. پټ غوندې هغه ورته بچیا داسې چل دی چې په د اخر وخت کې خلک به وایي چې بې غیرت او د دوزخ نه ویرېده. په د اخر وخت کې داسې نه شم. د دشمن سره د پیغمبر دا نیت دی. نو عزیزانو عرض مې دا و چې خسړی کېږئ به اله والله که د خسړیتوب بوی دله درشي، بوی چې تر څو پورې دی دشمن لم نیت ښه کړی نه. دشمن تاسو له به څه په لاس درشي که څوک دوزخ ته لاړ شي؟ تاسو له به ښه په لاس اله درځي چې بل دی داسې ورپورې ونښتې او د دوزخ نه دی بچ کو، تا ځان له جنت الفردوس په بیه واغست. نو عزیزانو عرض مې دا و چې ښه شئ، خبرې کمې کوي، لګیا مه اوسئ. کله کله دې خلکو ته ګورم ډېر سخت مې طبیعت خراب په دې لاره رواني 4-5 کسه یو، بیا د آینده نسل چې کم دی پاکستان دی خدای خو یا ټیک کی یا خو خدای صحیح مسلمان کا او یا خدای پاک چرته داړولو سبب وکړي. ما خو امید نشته. په تقدیر کې تبلیغي اجتماعګانو کې دعا کیږي چې یا الله د چا چې په تقدیر کې هدایت نه نو هلاک، د دې په تقدیر کې هدایت. اول دې ته وګورئ ستا د ملک اخبارونه د اتوار په ورځ یا په نورو ورځو د اخبار په دې منځ کې دا منځ پاڼې وګورئ، د هغه ډېرو فوټوان پکې چې په کوم رنګ ولاړې وي، په کوم رنګ سړی ورغاړې وتی، په کوم رنګ ویښته جوړ کړي، په کوم رنګ زه درته تاسو ګورئ ما نه زیات. دا اخبارونه بیا مونږ کور ته وړو، بیا زمونږ ښځې دا اخبارات ګوري او د منځ کې دا ښځې ګوري. نو ښځه چې ښځه په کوم رنګ کې وګوري نو د دې رګو نه کېږي چې زم داسې پخوا به د کلو ته ډمې راتلې، اوس هم راځي ځکه چې دا د سړي دامن شوي خو نه دي. نو پاس په کوټه به ښځو له ځای جوړ کړی او لاندې به ورته سړي ګیر چاپېر ناست. زما ښه یاد په د اسیا مالت کې مونږ اوسېدو او زه وړوکی وم، پاس ښځې ناستې او لاندې ډمه ګډېده، سړي ورته ناست و، سړي به راپاسېده چې ګلونه به په ډمې واچو. یو زړه ښځه پاس ناسته وه، وی ویل خدای چې زم داسې وی د دې څنګه قدر دی د عزت دی دا سړي، زمونږ سړي خو د ښځو په نظر مونږ ته نه ګوري او د دې څنګه قدر دی. زړه وی چې زم داسې ډمه وی. نن تاسو ټلویزیونونه چې کور کې لګولی دي او په ټلویزیون کم دمتوب او کنجرتوب زمونږ ښځې ګوري او په اخبارونو کې کم کنجرتوب زمونږ ښځې ګوري،
نو زمون خزي کا په خلص نشي ویلې لکه خو وای چې وای خدای چې زم دا څه ډماوي دا کنه تاسو ته دا خبره کړې دلته نن بایو د جمعات نه وته ما بلار روان دي وای مولانا صاحب کنن ډیر خوشاله مال خیر خدای ډیر خوشاله څه چل دی لکه زوی دی وشو څه بلا در باندې شو نه زما بچی بل کوړه ټي وي د پارتله او خدای مونږ تخپل ټلویزیون راکو یره په دې سینه کې مې وسکوالو ما د خر بچی نه دا دمره خبره و چې ما ته دی وکړه نو عزیزانو عرض مې داو چې خوندم نشته دا پښتو یو شعر دی وای د خدای په لوی کرم بکیږي په عقل ګرانه د زما د آشنا مینا که د خدای مهرباني و خو څه به وشي او که په عقلی کنه نه اسلام شته نه مسلمانی شته نه حیا شته نه شرم شته نه غیرت شته ارسلاره آئنده رفتار ستا د ملک داسې دی او وختي یو مولانا وی هندوان دي لیدلی سیکان مالاو لیدلی میو ما د هندوانو د سیکانو خزي لیدلی دي په هندستان کې مم لیدلی دي او په پاکستان کې مم لیدلی وي چې هغه په کوم حیا په لار روانه وي نن مې د پاکستان مسلمانین هر ورځ په دې سرکونو ګوري نو عزیزانو روجي را روانې دي څوک ورته اوس نافذانو بندوبست کوي څوک به پښمنی بندوبست کوي چرته به دا سرک باندې ریړې ولاړې دا اچارونه مربع او پلانې او ډنګړه څه چل دی تورې کړې دا روجای نیولې دا خیال دراغه کنه نور څه نشته مولام با خام د پښمنی په تمایي افیس پسې ولاړې صاحب ختمو کې جنت توتی شوي توتیان موتیان نه د جنت ګدړان هم نه یي خبره دوزخ لزان تیاروي خبره مې درته کړې و یو د ثوابه سړی راغی ما ته صادر کې صبر نیولې ویلا بجلیګر مولا ته مالاو ویلا ته چې جنت ته داسې دی داسې دی مال ولی واس کې خدا خبره راځي ول دا صبر ګوري کېما به کم په دې صبر ک بیا د جنت نه ماغسته جنتونه دی خلکو له ورته چې دوزخ کې خصي خواله شوی دی اور پکې تازه دی تر تیاری دی او راځي او چې د جنت نوم وانه لې جنت به صرف پزړی او تاسو ټول د جمعات کې چې ناستې دي زړه ته سوچ وکړئ چې دا زموږ زړه کې څه دي زموږ زړه په خپل گواہی کوي چې د جنت ستا زړه په خپل گواہی کوي چې ته جنتی او دې زړه ته سوچ وکړئ سزا او جزا په زړه ملایږي په ظاهر ټیټ پاس کې دوه باندې نه کی 50 کال مخکې ابتداء د پاکستان په دروغ شوی و او 50 کال وروسته انتهایم په دروغ شو وشو کنه کچکول بماتم کچکول قوم تغاړه کې واچولو کنه نستا ټول ملک نن د بے حیاي ډیپو دی ټول ملک زړه بوډای خزا عبد الله ابن مبارک پلار روان بوډای خزا ناشته دا کمبل په ځان چولې نو عبد الله ابن مبارک په سلام اچي چې السلام علیک ورحمت الله ابو ډا ورته د پردې نه وای سلام قولا من رب الرحیم د قران آیات وای او د سلام جواب ورک ابو ډا نن د خپل ملک بوډا سبلادي بوډایګانو ته وګورئ بوډای چې د په ودونو کې چې وګورئ د ځوانو نه تیزه غړیږي دا زړی دکان کې ناست ما یو ورځ یو بوډای راغی ماته چې مولا صاحب ته زړو خو په سیوالي لګیای مالو زبار باروزه ولولي مال زه خو سره خبرې نه کوم نه دا زړی سره نه لري څه اوس کې دې سره اوس مال څه چل ما زړه لري ا دې خدای دې بیا ځوانه کا وایي دغه څه وایا کنه تاسو څه ټرایو کوي مونږ دلته یو ډاکټر ناغله بچی دا خزراله سو وخت نو غسر یو کمپاوډر و ډیر وران هغه به زړې ته چواز کول ول به جنای راشه زوی ځواني کوټه شي ز جنای واسه خوشاله بشوا زړې ته چې جنای وای بوډای داوا قران آیات وای او جواب ورکړي نو عبد الله ابن مبارک ورته بیا وای چې کوم ځای نه رااله نو دا بیا د پردې نه درنه نه ورته وای چې من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له عبد الله ابن مبارک وایي زه پوښم چې دا لار ته غلطه شوې ده نو ورته وایي بوډای زه کم خوا
بیا دا بوډۍ د قرآن آیات وای چې سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. نو عبد الله بن مبارک وای زه پوه شم چې دې حج نه فارغه شوې ده او اوس بیت المقدس ته روانه ده. نو ورته وای چې بوډۍ تاسو ورځې دلته وشوې چې دلته ناسته. نو بوډۍ ورته بیا وای چې ثلاث لیال سویا. بیا د قرآن آیات یو جواب ورکړي چې 3 ورځې مې دلته وشو. نو دا سړی ورته وایي چې ته خورې څه دلته چې 3 ورځې دلته وشوې. نو بوډۍ ورته وایي چې هو یطعمني ویسقین. اے عبدالله ابن مبارکه په دې ځنګل کې خدای مال روټه امرا کوي او بمرا کوي. کولای شي کني شي کولای. نو ورته وایي چې بوډۍ دلته خو او بم نخکاری چرته نږدې ته د مانځه څه چل کې مونږ. نو بوډۍ ورته بیا وایي چې تا قرآن نه دی ویلی چې فإن لم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. الله وایي چې اوبه نه بیا مومې نو تیمم وه. نو زه تیمم وم او مونځ کوم. عبدالله بن مبارک حیران شو. نو بوډۍ ته وایي چې اوس ځې ویلی او اوښې راوستو کېنولو. دا بوډۍ چې پې سورېده نو عبدالله ابن مبارک ورته وایي چې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم. دا بوډۍ ورته وایي قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم. اے عبدالله ابن مبارک ته شاک او سترګې پټې کا. زه پردهداره ښځه یم په اوښ سورېږم هسې نه چې ستا نظر په ما پرېږدي او ته چېرته ګناهګار نه شې. عبدالله ابن مبارک وایي اوښ مې کېنولو دا چې په سورېده اوښ منډه کړه او دا چې پرېوته. نو زه وله رالم چې بوډۍ ته خو به خوږ شوې. بوډۍ ورته بیا د قرآن آیات وایي چې ما صاب من مصیبت الا باذن الله. اے عبدالله ابن مبارکه شاته یو مصیبت نه رسی مگر د الله په حکم رسی. ما نه بس ګناه شوي نو ځکه ماله پې خدای سزا راکړه. عبدالله ابن مبارک وی بیا می اوښ راوستو کې مې نولو دا پې سوره شوه. د اوښ پړی مې نیولی دی دا په پرده کې پې ناسته ده. زه روان یم څه شعرونه ویم اشعار ویم. نو دا بوډۍ راته د پاس نه آواز کوي چې فقرؤوا ما تیسر من القرآن. اے عبدالله ابن مبارکه قرآن لوله شعرونه موایا قرآن وایا. عبدالله ابن مبارک وی بیا ته ما پوښتنه وکړه چې ستا خاوند شته. نو بوډۍ راته بیا وایي چې یا ایها الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء. ما نه دا پوښتنه مه کوه چې خاوند دې شته که نشته چپ روانه سه. چې یو ساعت تېر شو وایي بیا مې ترې پوښتنه وکړه چې بوډۍ ستا زامن شته. نو دا بوډۍ راته بیا د قرآن آیاتونه وایي چې واتخذ الله ابراهیم خلیلا وکلم الله موسی تکلیما یا یحیی خذ الکتاب بقوه. یعنی زما دا زامن دي 3 دا نامي. عبدالله ابن مبارک وایي چې د زامنو ځای ته ورسېدو کېناستو. ما دې بوډۍ نه تپوس وکړو چې ته زما غوندې خبرې ولې نه کوې. زاره پوښتنه چې درنه وکړم د قرآن آیات وي او ماله جواب راکې. نو بوډۍ ورته بیا قرآن وایي چې فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله وایي چې د مثقال ذره عمره بم د نیکۍ او د بدۍ در سره حساب کی. نو زه د قرآن نه بهر خبره ځکه نه کوم چې دا بهر خبرو حساب بیا خدای له ورکولی نشم. دا تاسو چې څومره خبرې کوئ د دې به حساب ورکوئ. او پاکستانی د ذلیل قومه د دې به حساب ورکوئ. زامنو یې روټۍ راوړه چې روټۍ راوړه نو ما دې بوډۍ ته ور مخکې کړه چې بوډۍ دا روټۍ وخوره. نو بوډۍ ورته بیا د قرآن آیات وایي چې ثم اتم الصيام الى الليل. عبدالله ابن مبارک زما روجه ده د روټۍ نه خورم. نو عبدالله ابن مبارک ورته وایي لیس هذا شهر رمضان. دا خو د روجې میاشت نه ده نو تا څنګه روجه نیولې ده. نو بوډۍ ورته وایي تا قرآن نه دی ویلی.
چې ومن تطوع خيرا فهو خير الله. کرو جنوی او تنفلی روجی ونیسی نو په نفلی روجو کې ډیر ثواب دی. ما نفلی روجه نیولې. زامنونه پوښتنه کوي چې ستاسو د مور نه زه پوښتنه کوم او د قرآن آیات و یو مال جواب را کوي. دا څه چل دی؟ زامن ورته وی په خدای قسم 40 کاله وشو چې زمونږ د مور د قرآن نه بهر خبره نه ده کړې. 40 کاله وشو. او په ایمان په دې ټوله دنیا کې ګرځي داسې به پیدا کوي او بیا به ښځه داسې پیدا کوي. سړی نه دي داسې، ښځې داسې تېرې شوي. نن د خپل ملک ښځو ته ګوره. یو د لندن لیډي ډیانا مړه وه، د پاکستان مولیان هم پې تعزیت کړی. هلکه ولې ملا صاحب؟ ویلې دا مسلمانې ده خو بچ شوه. بیا که دې خیال کړی د پاکستان د مولیانو لیډي ډیانې سره تصویرونه راغلي. نن ستا د ملک اوس ما ته چې څوک وایي چې تاسو مولیان هم داسې یئ نو زه ورته یو خبره کوم. هلکه تاسو ټول واورئ. په پلیت ډنډ کې څوک پاک پاتې کېدی شي؟ پاتې کېدی شي؟ پاکستان یو پلیت ډنډ دی د اوبو. د بجلیګر مولا هغه غور نیکه چې د قبر نه راوځي پکې پاک پاتې. که دی وایي چې زما د کور ښځې به بار نه ګرځي، دا بار چې رړی ګړي ګرځي دغه کوي. یو سړي ما ته خط را لېږلی ویل ته په منبر باندې چې دی ډایګرامونه جوړی نو کور دی د میردین جومات شه، ډایګرامونه به نه جوړی دی دله قوم ته. دا خدای هلاک که چې هلاک شي. نو ما چې دا څه پوخ دله دی چې دا ما ته خط را لېږلی دی، دی به هم ښځې سره دغسې ګرځي. اوس ته وایه که نه قرآن ویلی دی چې ښځې وګورې سترګې ښکته که. زه دې جومات نه وځم او سترګې ښکته کوم، خو که سترګې مې ښکته کړې یا به مې لارۍ وي یا به مې سوزکې وي یا به مې ډګډګې وي. اوس څنګه چې نیغ ګورې هلته هرړۍ ګډه را روانه ده او که لاندې ګورې څه دې وایي نو څه کې